کتون خدا د شیرګړ مین بازار دی راځو ګورې د پښتو پوینټ ټی وی په دې مختصر ویډیو کې د شیرګړ دا مین بازار او د دې ویډیو کتو نه پس هم پیسې لتا سو پخپل او کې چې تاسو ته په بازار کې سټیک کار شو او سغلط کار شو مونږ بس تاسو را پیسې انتظار کوو.